نو د نظم عنوان دی بادشاه دی زکه غل دی. بادشاه دی زکه غل دی، بادشاه دی زکه غل دی، په بازار دی ملاوټ دی، ښه په جار دی ملاوټ دی، کاروبار دی ملاوټ دی، ستا په ګوړه کې رنګ کاټ، ستا په شاتو کې چینی، ستا په بیو کې اوبه، په سبزۍ دی رنګیني، ستا کریټ کې پاسه روغې لاندې ټولو کې چینجي، ستا په غوښه کې مورداره، ستا په دین کې بېدیني، نو کریټ کې پاسه روغې لاندې ټول هسې غوبل دی او بادشاه دی زکه غل دی. نو بادشاه دی زکه غل دی، ستا په چای کې ملاوټ دی، ستا په دال کې ملاوټ دی، ستا کارونه د ریا دي، ستا اعمال کې ملاوټ دی، ستا په کور کې په خاشیش و، ستا په ذات کې ملاوټ دی، ډاکټران هم قصابان دي، ادویات کې ملاوټ دی، ملاوټ دی، ملاوټ دی، ټول خوراک کې ملاوټ دی. نو د ماشوم نه یې راواله د سپینګیري پورې غل دی او بادشاه دی زکه غل دی. بادشاه د زکه غل دی، ستا په هر څه کې فرقه شوه، فرقه شوه له فرقه شوه، ګوره قام کې د فرقه شوه، په جهان کې د فرقه شوه، په خپل ځان کې د فرقه شوه، خاندان کې د فرقه شوه، په ایمان کې د فرقه شوه، او دا نور خو د لا پرېږده په اسلام کې د فرقه شوه. نو فرقه کې د ډېر تنګ شومه، په زړه کې مې ډوغل دی او بادشاه دی زکه غل دی. بادشاه د زکه غل دی، ستا مصره کې غیبتونه، په قصه کې غیبتونه، په اجره کې غیبتونه، دیره کې غیبتونه، تا په ما د تهمتونه، په بادشاه د تهمتونه، په هر چا د تهمتونه، په بادشاه د تهمتونه، په هر چا د تهمتونه، حیاداره د بچ نه کړه په حیا د تهمتونه. نو راغله لګراني شوه او راغلی د اجل دی او بادشاه دی زکه غل دی. بادشاه دی زکه غل دی، ستا په غاړه کې سندره وي، په لاره کې سندره، راپاسېږي په سندره، اوده کېږي په سندره، ستا سندره کې ګډېږي دا چې شاولې واولې کېږي، عقیده دې خرابېږي، بس تی راشه په قرار شه، د هر چا د زړه قرار شه، نصیحت کوو متا ته هم امي او ام ملا ته، جمشید مساګر یم، د هر چا د زړګي سر یم، نو یمه مسلمان خو مسلمان مې کله مل دی او بادشاه دی زکه غل دی. نو ډیره مهرباني دا نظم مې تاسو سره شیر کو. په دې وخت کې د ایان خان هم سپېږمې هم یخې شوي دي او نو ډیره مهرباني تاسو زما دا نظم ملګرو سره هم شیر کړئ او د چا نه ګیلې مه کوئ، ځکه چې زموږ خپل عملونه داسې دي چې په موږ باندې به بادشاه غل راځي، هر وخت پر باندې بادشاه غل راځي، ځکه چې هر سړی د خپل وسه پورې غل دی. کو د چا روپۍ وس کېږي په روپۍ باندې اسره نه کوي، کو د چا 10 روپۍ وس کېږي نو هغه په 10 روپو اسره نه کوي، کو د چا کروڑ روپۍ وس کېږي نو هغه په کروڑ روپۍ باندې اسره نه کوي. نو ډیره مهرباني چې چېرته هم نه خوشحاله او آباد اوسئ. ډیره مننه.